لومبه خوځه د اسامه کالج د سوشل میډیا د دې ټیم ډیره شکریا ادا کوم چې دا سپورت چې کوم اکټیویټیز دا ټول دی کور کوي او ټایم ټو ټایم راځي. لومبه خوځه تاسو ډیره مننه ډیره شکریا. دې نه علاوه دا سې دي چې د 2009 نه زه د یونیورسيټي د سپورت سوسایټي کوارډینیټر یم اور ہر کال منگا دا ایکٹیویٹیز کو خود اللہ منگا کوشش کر دے چیئر لگے ایڈوانس کو چونکہ کمپٹیشن دے نور یونیورسٹیاں ہوم پتی سیزنوں کے ڈیر انوالو دی نو منگا کوشش دگا دے او کتیشی دا سپورٹس حوالے سر نو زمنگا پیغمبر علیہ السلام ویلی چی القاسب و حبیب اللہ محنتی دا اللہ دوست دے یا آغا مومن مسلمان دا بلنا بہتر دے چاچی دا بلنا صحت خوی نو دا صحت راس چی دے نو آغا پا دے منڈو ترلو کی دے منگا دا کوشش کرے دے چیر دا اسلامی کالج دا اسٹولو و دا ڈیپارٹمنٹ سونا سٹوڈنٹان چی دے آغا منگا گراؤنڈ ستراولو دا کرکٹ دا پارا دا فٹبال ہونا فٹسال دا پارا بیڈمنٹن ٹیبل ٹینس رسا کشی نو یو کوشش دا منگا ہر کال لگیاوی باقی دا دے چی منگا پا دے کے کوشش کو چی ٹیلنٹ ہنٹ اوم منگا نوے نوے پلیران پکیرا پیدا کو چونکہ دا اسلامی کالج ڈیر لوے پلیرانس پیدا کری دی کتا سو گو رہے کرنٹ دا پاکستان پا ٹیم کی رضوان دے شہنشاہ فریدی دے عثمان شینواری دے اسلامی کالج پلیران دی کتا سی منگا ہسٹری تے زو نو منگا ڈیر اولمپین پیدا کری دی اسلامی کالج پا فٹبال کی پلیران شتا باسکٹ بال بیڈمنٹن ٹیبل ٹولو گیمونو کی یو خاص ٹیلنٹڈ پلیئرز ورکڑی دی دے پاکستان لا ایون افغانستان لا راشد خان کو تاسو گورے نام دے اسلامی کالج سٹوڈنٹ تے نو منگا با پدے کے دا ٹیلنٹ ہنٹ سر با منگا کوشش کو چی دا پلیرانو منگا دا ٹول سٹوڈنٹانو منگا یو گرومنگ ہومو کو زکا چی دا وقت ضرورت تے معاشرہ چی دنو آغا زوان کل چی دنو آغا پاکی ڈیر زیاد تے زی سرا دا انٹرنیٹ سائٹ تروان دی سوک پاکی نشو طرف تروان دی نو منگا کوشش کو چی دا گراؤنڈونا آباد کو زکا چی گراؤنڈ ترا تک ڈیر ضروری دے دین علاوہ ستر خوشحال خان خٹک وئی چې کو اسمان دې د زمری په خوله کې ورکا که اسمان دې د زمری په خوله کې ورکا زمری په خوله کې مپرګ د همت نو د موږ دې سلوګن هم دا دی چې همت کوم میدان ګټم نو ان شاء الله موږ به همت کوو او لوبغاړي به میدان ګټم.